السلام علیکم دوستانو دولتزی یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. امید لرم چې ټول به روغ رمټ یاست. نن ویډیو د جرمني ټیک ټاک اکاونټ جوړولو په باره کې ده. مهرباني وکړئ ویډیو تر اخره وګورئ ترڅو ذهن مو په مکمل ډول خلاص شي. که مو چینل تر اوسه نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ ترڅو نوی ویډیو تاسو ته پر وخت در ورسیږي. اوس راځو د اکاونټ جوړولو ته.